ایا د مدینه منوره اری کوسین قربان الله اکرم د اصحاب د مهدین قربان هو قسم پرب من مدیر مدینه سردار خدا محمد رسول الله کن روزین قربان ایا عرشنا قربان شمچ دیر بی اندازی خون دے خدا گنبتی حضرائے دلوڑی منارین قربان ورا زرا زلاری دے دیر دا جانان روزی دائے خدا باب السلام دخل دروازین قربان ایا چی ملائک دا اسمانونو یہ سلام لرازی او چی جبرائیلو پکنا سغا کوٹین قربان یا قبرنا نخکاری دایا وے سڑی لدلے نشی او چی پا جنگل دائے راخ ورا آغا پردین قربان ایا دا غمی برلی چی جانان باپی خود بویلانو خدا حبش بلال دا دی ازان خانین قربان یا مانا قرار شه دا جانان دا کور زنزیر تا جارم یا دل تا پرتر دائے لرگی دا دی جرندین قربان یا دا قاسم چل دا کور دا پاتویمی بی بدائے و دا قاسم چل دا کور دا پاتویمی بی بدانو خدا شیر دا خدا دا مبارک بسترین قربان یا پورتا دیر مگورائے سردار دا جہل تحت گوری او جنت بس کرمائے واللہ دا لحظین قربان یا کاش خادم پدیز مکم جارو خلینو او خود را وست مدائے محبوب دا کلمین قربان خو گلاب راشائے مدنی آرتا یوناتو آیا او چه دا محبوب صفت کم دا آغا خلین قربان